سيب الخانه جي سيب بمبر سيب خشير جي سيب طول مرغرو تا پجما سر السلام عليكم رياس خان خبر یو کړه غنه مخ کی مفتی سیب هم په دغه حالات باندې خبر یو کړلې ان شاء الله دا کوم خبرې چې وشولې نو دا خامه خوشته کنه دا خامه خوشته دي کو سړی د وټ نه خپه دي خو هغه په سوجه خپه دي او کو سړی د لیډر نه خپه دي خو په سوجه خپه دي او کو لیډر د وار وټر نه خپه دي نو هغه په سوجه خپه دي هلته کې قوم نو څه شوی دي چیرې کم خو لاړ شو چا لاړ شو چا ته فریاد وکړو چا ته آواز وکړو کو کور خراب شو مل خراب شو هر څه برباد شو چا نه ګیله وکړو لجاس خان خو چې کومه دعوه ده نو هغه په دې باندې خبره وکړله جی چې دا زما کلی دی او چونکې هغه دا خبره وکړه چې زما مشرانو دلته وخت تېر کړی ستا مشران خو سم دلته دي الحمدلله ستا مشران دلته تا سره ناست دي دا ستا کلی دی دا ستا ځای دی کو ته د وټ په خاطر نه په دې کلي دعوه کوې نو دا ستا حق دی او پکار دا دی چې مونږ د دې سوچ وکړو چې وټ خو په خپل ځای دی خو چې مونږ د خپل کلیوال خیال خو ساتو که نه انشاءالله مونږ به کوشش دا کوو په هر ځای کې به مونږ کوشش کوو خو په دې خپل کلي کې خو به دونه کوشش کوو چې دلته خو دې پاتې رانه ولو انشاءالله مفتي صاحب دا خبره وکړله هغه سوچ فکر په خپل ځای دی هغه یو عالم هم دی پړو وسړی هم دی پښتون هم دی جرګتي هم دی کلتور دستور نه هم د پښتو خبر دی او الله پاک ولا علم هم ورکړی دی جی نو په دې ټولو خلکو کې مونږ دې قابل دی بهترین دی زمونږ نه او حالات یې کتیدلي دي نو مونږ وو چې الیاس خان خو زه الحمدلله قلندر خان جی صاحب ته راخشیر بمبر صاحب ته پته ده ما داسې مسئلې نه دي راغلي چې زه چاته کوڅه کې ناست یم چې یاره کار خراب دی داسې که نه خو دا کوم ملګري چې الیاس خان له ورغلي دي نو ما ته چا شکایت نه دی کړی چې الیاس خان له ورلو او فریاد وشو او خبر وشو له مونږ ولې همداسې راغلو دوکه وشوله چې څوک راغلي دي کېدی شي ملګرو کې ملګري وي او داسې خبرې دي چې په ښکاره راته ویل دي چې او ما ورته نه ویلي ده مې ورته خبره کړې ده خو ما ته ویل چې یاره یو کار شوی دی منډه را سره والې ده اوس کار کول والا خو خدای دی خو دې په خپل اده چې وي چې وس څونه د وسې ده کړی دی نو که تاسو ورسره ملګري شي مونږ ورسره ملګري شو دا طاقت له الله سره راغلي نوره منډه به مونږ وخي دغه ده که نه مقصدي خبره دا ده چې ملګرو تاسو ته وویلم خان لالا تاسو ته خبره وکړله دا دومره چې ولاړو که نه جي دا چلماری خو یو کلی دی خو ډېرو خلکو ته پته نشته دا په دوی سې باندې تسخیم شوی دی دې خواته د فاټه بجلی وه دا چې ولاړې ما او دې خواته سیټل بجلی وه نو دا سیټل بجلی خو کله کله راځي تاسو ته هم راځي او مونږ ته هم کله کله راشي دې خواته خو د دې خلکو نه درې دیکو څلور کالو شو دوی ته بجلی بیخي ترې کټ شوی ده اړوشته وته نو هلته ورته جمپر کټ کړی ستنې وه تېرستې دي او دا خلک ډېر لرې لرې لاړل خو څومره لرې لاړل خو دغه ځای پورې غریبانان لاړ شي او دا ځای نه واپس شي ستاسو کار نه کیږي ولې دا پاکستان نه دی دا د قوم خلک نه دی دوی د بجلی حقدار نه دي دوی سړک حقدار نه دي دوی د سکول حقدار نه دي دوی د هسپتال حقدار نه دي دوی د لاره کوڅه ولې نه پخیږي دا ټولې خبرې چې کوم دي دا ستاسو په فرنټ کې دا دی الیاس خان مخامخ دي نو دې خلکو چې کومې ګیلې دي نو دا په خپل ځای دي خو انشاءالله انشاءالله تاسو د دې سړي ملګرتیا وکړئ نو که دا وټ وي او کو نه انشاءالله چې دې سړي باندې زما انشاءالله اعتماد شته دی چې دې به منډه وخي او بغیر کو د دغې نه الله پاک ورکولو والی کو الله والا ورکړ منډه به د تیزو وخي او که نه نه وه نو هغه خبره لږ خو منډه به د وخي نه منډه نه پاتې کیږي خو دومره کو طاقت په سری نو دره به ډېر زر کار وکړي انشاءالله د ګیس خبره ده د سړک خبره ده او انشاءالله مخکې مطلب چې مونږ په دې کلي کې الحمدلله ډېر کار کړی دی ما خپل ځاني پکې ډېر کار کړی دی څوک ته ووایي چې یاره دونه کار پکې بل چا کړی څوک ته ما ته وښایي زه خپل ځاني خپله خبره نه کوم خو د الیاس خان خبره کوم چې انشاءالله تاسو راده ملګرتیا وکړي او دې مخکې کې نو دې به هر ځای کې تاسو سره انشاءالله شانه به شانه ولاړي
نو وخت د منځ ته خبرې خو مال یا راضی نه راضی خو ان شاء الله د منځ ته به ځان تیارو او که نو څوک مرګري خبرې کوي نو هغه هم مطلب چې خبر وکړي خو د دې کلي د بجلی چې کوم دل یاس خان دا بیخي نشته جی. السلام علیکم.